السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګرانو تونکو جن 91 نیوز سره زم عزیر خان ګرانو تونکو دلته کې پیښور نشتر حال کې ولاړم دلته کې د ماشومانو عالمي ورځ مانځل شي دلته کې یو ډرامه پیښ کړی کیږي هغه به موږ تاسو ته خایو چې دې ډرامه کې څه دي د دې علاوه موږ دلته خلکو سره خبرې اترې کوو دلته کې ډیل ویل خلک راغلي دي سره موږ خبرې اترې کوو د ماشومانو حواله سره به سره خبرې اترې کوو ځکه چې نن سبا ماشومان ډیر زیات جنسي تشدد جنسي ډیر زیات ښکار کیږي نو دلته کې موږ پوهانو سره خبرې اترې کوو د حواله سره نو موږ سره اوسه جن 91 نیوز سره اوسه खैरियत तो है लेकिन वो कमाल आजकल कमाल खोया खोया सा है बिल्कुल गुमसुम बाहर भी नहीं जाता खेलने के लिए इन छोटे बच्चों का शिकार मेरे लिए दाएं हाथ का काम है दाएं हाथ का बहुत आसान है याद रखो टारगेट तोड़ दो मैं तुम्हारी अगर तुमने कोई शैतानी हरकत की السلام علیکم میډم وعلیکم السلام څنګه لیجی خیر خیر جی میډم دا راته وایي چې نن سبا کوم ګور دلته کوم په نشتر حال کې اوسه وتل یو ډرامه هم پیښ کړی شو نن سبا موږ ګور کې پی کې زیات تر د هریسمنت د ماشومانو تشدد ډیر زیات شوی په یو کله وسوي چې څنګه تاسو خبره وکړه چې زمونږ په کې پی کې او داس زمونږ په ملک کې د سیکشوال هراسمنت جندر بیس وایلنس او درنګ چایلډ ابیوز د دې ریټ ډیر زیات شوی دی که تاسو وګورئ سټټیسټیکلی هم نو دریو کې هر یو جنې او پنځو کې هر یو الګ 18 سال نه پہلا هم چې د سیکشوال هراسمنت شکار شي داسې 130 میلیون جنې کې داسې دي په دنیا کې چې هغه د سکولونو نه بهر دي نو هغه ته ایجوکیشن هم اکسیسیبل نه دی چې کم دي مسلې کې نور هم چې د اډ کوي او چې د اویرنس وی ته کم شي نو که تاسو دې باندې سوچ وکړئ نو موږ ته پکار دي د لپاره موږ څه کولی شو موږ ته پکار دي چې موږ ټولو کې پہله خو خپل کور نه داسې فرندلی انوایرنمنت ماشومانانو ته کریټ کو چې هغه خپل خبره کولی شي او هغه چې د اس قسمه هچکچاهټ جو ہے شکار نه وي نو هغه به دا رنګ دي شي زونه نه بچ کړي شي هغه نه علاوه چې څنګه زموږ پېښور کې چایلډ پروټیکشن کوډ اسټابلیش دي دا رنګ په کار دي ګورنمنت ته چې په نور هم سټیز او نور هم ډسټرکټس کې چایلډ پروټیکشن کوډز اسټابلیش کی چې زموږ ماشومانانو ته د هغه حق ملاوي دي شي د هغه आवाज اوچتي دي شي او هغه زموږ فیوچر لیډرز او ساينټیست جوړي دي شي السلام علیکم جی وعلیکم السلام دا راته تاسو په ډرامه کې هم شرکت کړو دا راته مطلب چې د نن سبا کوم ګور ماشومان هراسمنت ډیر زیات کیږي تشدد پر ډیر زیات کیږي دې باره کې بتاو څه ویلو بسم الله الرحمن الرحیم زمان می یاسین عباس ته زه د پاکستان د پیښور یو عام اوسیدونکو یو عام شهري ما ګورئ دا بیماری دا یو مرض چې کوم دی زمون په خار زمون په صوبه زمون په ملک کې روز تر ورځې لکه دیمک پشان پھیلاویږي لګیا دی پهله خو زه د دې شکر گزارم چې خلکو کې د دې اویرنس کریټ شو ډیفرنٹ ممالک کې امریکا دا که رشیا دا که چاینا دا هغه د دې نه خبر شوي دي خو زمون ماشومان هغه ته پته نه و دیٹ وات از ګډ ټچ اینڈ وات از بیډ ټچ خو زما پهله چې کوم دی پیغام زمون ماشومان ته دی چې څنګه چې ما دې کې ویلن کریکٹر کړی دی خو زما یو ډایلاګ چوپ خاموش رہنا ہے کچھ بولنا نہیں ہے نو ماشومانو ته پکار دی چې چوپ نه پاتې کیږي هغه ته پکار چې بولډي هغه ته پکار چې همت وکي ګوري زه بینګ مسلم د تاسو ته خبره کوم لوط علیه السلام چې کوم نافرمان کوم د دې په وجه الله پاغي کانی وګورو او موږ بینګ چې موږ د پیغمبر علیه السلام صلی الله علیه وسلم امتیان یو نو د الله په موږ احسان دی چې موږ سره د سنه کې خو زموږ ذمہواری ده د والدین ذمہواری ده د چې کوم اساتذه دي ځکه چې سکول کالجز او یونیورسيټیز کې د ماشومانو ته پرسنالټي د هغه د نیچر بیلډ کیږي نو ته پکاره چې د اویرنس کریټ کی او د سره سره د خیبر پختونخوا حکومت د جناب چیف منسٹر او باقی چې څومره پدې کې هغه حصہ غسه د خلکو دا ډېر شکر گزار یم السلام علیکم جی وعلیکم السلام وزیر خان ډیره مهرباني دراته ډیره مهرباني سر دا راته کوم پروګرام چې نن تاسو ارنج کړو ډیره خپل ډرامه پیښ شو موږ وکړه دا راته چې نن سبا موږ د مور پلار ته مطلب تاسو پیغام ورکول غواړي چې بچي ځان ډېر لري مساته کوم موږ نن سبا اولاد د مور پلان ډېر سخت د بهونه پکې ډېر سخت خبرې وته کوي هغه مور پلار ته مسوي غواړي جی ګوري دا سې دی وزیر چې دا څومره پروګرام دی کنه دا د خیبر پختونخوا هیومن کیپټل انویسټمنٹ پروجیکټ دا د محکمه ابتدایي او ثانوي تعلیم محکمې یو پارت دی چې کوم د عالمي بانک په مرسته باندې چلیږي او د دې بنیادی مقصد دا دی چې یو طرف د سکولونو کې واشرومونه نشته بل طرف ته کمرې ماتي دي دا شکایتونه مونږ اورو کنه نو اوس د دې پروجیکټ تر مخه د سکولونو کې تعمیرات کیږي یو اړه خدای دی یعنی واشرومونه جوړ شي بهترین کمرې جوړ شي یو اړه خدای دی
بل اړخ دا دی چې دې ماشومان په سافټ سکلز باندې کار وشي، یعنی دا ماشومان به څنګه کینی پاسي، کم ځای کې به کم دی خوراک کوي، څنګه به کم دی خپل ځان محفوظ ساتي. محفوظ ساتل ان سنس دا چې جنسي هراسانی څه ته وایي، جنسي تشدد څه ته وایي، د جنس په بنیاد تشدد څه ته وایي، جنډر بیلنس یا د جنس د منځ تفریق خاتمه څه ته وایي. د دې متعلق چې کوم دی دا یو سلسله ده. نو دې متعلق نن موږ یو سپیشل سټیج ډراما پیش کا. زموږ چونکې ویل تھیټر ګروپ دی، نو د دې مقصد دا وي چې موږ په داسې قسمه موضوعاتو باندې چې پای کې معاشره کې خبرې کمی کیږي، نو هغه موضوع موږ روچت کو او د ډرامې په انداز کې، ځکه چې دا یو موثر انداز دی. ماشومانو په ذهن کې دا میسج پین کو او بیا د ماشومان دلته کې چې کوم میسج پک کی هغه بیا نور په خپل معاشره کې مخور. بل سردار تو چې نن سبا زه وایم چې کم ټیچران د سکولونو کې دی مطلب سونه اویرنس ورول ورکول سیم چې باقاعده دی کتاب کې سبق راشي چې مطلب د دې جنسي تشدد د دې دغه هراسمنت د دې باره کې سر تاسو سوای. زموږ سیویل سوسایټي ارګنایزیشنز او ګورنمنت په شریکه په دې باندې کار کوي او د ماشومانو سافټ سکلز خکولو لپاره مسلسل لګیا دي، په دې باندې کار کوي. او د دې لپاره موږ په نصاب کې هم د دې باوري کوو چې په نصاب کې هم د اساس باوري شي چې مطلب دا د ماشومانو ته پته لګي چې ګډ ټچ بټ بیډ ټچ څه شي دی او څنګه چې کوم د ماشومان د جنسي هراسانی او تشدد نه بچ کېدي شي. بل سنن چې کوم د تاسو کوم پروګرام ارنج کړو نشترحال په هاور کې د نورو خلکو ته تاسو څه پیغام ورکول غواړئ په جن 91 نیوز باندې چې ایم داسې پروګرامونه وي تاسو به کې ما غوډل چې ټول سکولونو مختلف سکولونو واړم پکې راوستو هغه به ډېر خوشاله شو. نو نورو خلکو ته تاسو څه پیغام ورکول غواړئ؟ بالکل دا د معاشري د هر یو تنظیم مواري ده، د استاد ذمہواری ده، د ډرایور ذمہواری ده، د مالی ذمہواری ده، د وزیر اعظم ذمہواری ده. یعنی نائب قاصد د واخلي وزیر اعظم پورې چې څومره عہدو باندې تعینات خلک دي یا یو عام ورکر دی یا یو کاروباري تن دی، د ټولو د ذمہواری جوړیږي چې موږ خپل ماشومان سنسټایز کو کوی کو به خبره باندې چې بچي تاسو ژوند کوي نو په ژوند کې هر قسمه مشکلات راځي، ځکه چې دا داسې سيزونه دي چې دا بیا په انسان باندې ذهني دباو راولي. نو ذهني دباو نه بچ کېدو د پردا صورتحال پکار دي چې موږ خپلم کو په دې صورتحال کې موږ داسې امور خپل کو چې دای په وجه باندې ته اساني پیدا شي. اخر اخر کې امور پلار ته وړو ماشومان والدینو ته بس پیغام ورکول. نو بنیادی خبره ده چې ماشومان دي والدینو سره نږدې رابط ساتي، والدین دي ماشومان سره او خبره ده نه پټي ماشومان چې څه قسم لا مرته مثلا مخه ترازی پکای چې هغه په مول پلار سره ډیسکس کوي. امور پلار دي په ماشومان باندې همداسې بې ځای غوسې نه کوي بلکې هغه دی پوي کی چې بچي کم تاسو سره کڅوک ظلم کوي یا تاسو په بد نظر ګوري یا تاسو غلط حرکت کوي نو مونږ ته وایي. او دا شانتي د ماخام کې یو سیشن داسې په کور کې پکار دی او مذاکره پکار ده چې بچو نه تاسو شي، ځکه چې هغه کم ځای ته تللی دی هغه باندې ستیر شوی دی، یو سیشن ور سره غستل پکار دی. نو مامور پلار ته دا پیغام. ثانک یو سر، ډیره مهرباني. جګران وطن کو دلته کې تاسو نشترحال کې موږ خلکو سره خبره تر وکړه، تاسو به ډرامې هم کتلې وی لګړې را ځکه چې دلته کې ډیره زیاته خپل ډرامه هم پیش کړې شو. دي نه علاوه دلته کې د مختلف سکولونو ماشومان راغلي هغه هم په دې کې شرکت وکړي، هغه هم ډیر زیات خوشاله شو. نن د ماشومان عالمي ورځ باندې کېږي دلته کې په پیښور نشترحال کې ډیر خپل پروګرام ډیر خپل ایونت شو هغه تاسو موږ سره وګورئ. نو مال را کې اجازه د الله پامان.